د کام په غم غمجن یو د کام غم در سره جاړو د کام په غم غمجن یو د کام غم در سره جاړو په خدای مې دې قسم وي که په چم در سره جاړو ته نه ګورې راغلي شملور او خولور دي ته نه ګورې راغلي شملور او خولور دي په غاړه در غړی سو ټول په جم در سره جاړو په غاړه در غړی سو ټول په جم در سره جاړو په خدای مې دې قسم وي که په چم در سره جاړو پښتون وسیله ناک یم رغندن مې له تا نسیم پښتون وسیله ناک یم رغندن مې له تا نسیم په یوه اور کې الوی لکه غنم در سره جاړو په خدای مې دې قسم وي که په چم در سره جاړو دا هم یو حقیقت دی څوک به خوش چا به خوش کړي دا هم یو حقیقت دی څوک به خوش چا به خوش کړي خوشمن یې په خوشمنو اوښ کو سم در سره جاړو په خدای مې دې قسم وي که په چم در سره جاړو عادت د ژړا نه لرو حالات مې ژړوي عادت د ژړا نه لرو حالات مې ژړوي په تاسو ملامت په تاسو ګرم در سره جاړو په چم در سره جاړو لاندې چې بانوګان اوښکې روانې په ولو دي لاندې چې بانوګان اوښکې روانې په ولو دي غمونه دې په سترګو کې تلم در سره جاړو په خدای مې دې قسم وي که په چم در سره جاړو ګلاب ګلاب ځوانۍ مې سوې تر تورو خاورو لاندې ګلاب ګلاب ځوانۍ مې سوې تر تورو خاورو لاندې د ګلو ګلستانه یو شبنم در سره جاړو د ګلو ګلستانه یو شبنم در سره جاړو په خدای مې دې قسم وي که په چم در سره جاړو وارث وای که نور توان توفیق مې پیدا نه کو وارث وای که نور توان توفیق مې پیدا نه کو په شعر شاعري او په قلم در سره جاړو په شاعري او په قلم در سره جاړو د کام په غم غمجن یو د کام غم در سره جاړو په خدای مې دې قسم وي که په چم در سره جاړو او اوس هم یو نظم یوه کیسه درته کومه وخت دې نه ضایع کومه په کیسه دې پوهومه نم له سترګو دې تومه ستړی ستړی که مې ژوند دی په خبره کې مې خوند دی زما د شعر چې هرپس دی مرغلرې دې ټول پند دي لاس په لاس کې راکړه ماته زه دې بیا یم یو خواته زما املا کړله راماته دا چې یم تر نړۍ پاته زه په تا وینم قبرونه سوي سوي چنارونه دا ډنګ سوي دیوالونه د بېوزلو فریادونه چې په ستوني کې سلګۍ ده دا سپین سارې مورکۍ ده کنه سوې په غوږو د پښو شګه لکه لو ده د خپل ورک زوی په لټون ده بس هم دغه یې ژوندون ده مخامخ ناست چې بوډا ده په بمو یې کور تباه ده نه یې ورور نه ځي نه خواسته نه یې غاویر نه یې غمخواسته د یوې لاس د بل پښې پرېږدي دا بیا زما د زړه ټوټې دي لږ قدم واخله په وړاندې تر هاسپینه غونډۍ لاندې دا پر قبر چې خاځي دي وایه څه دې اندازې دي دا د کلي قبرستان دی د هر قبر بېل داستان دی نه د ژوند دلته مزه شته نه د کار یو دمې مسته نه روغتون نه کارخانې شته د هر ستونزې نمونې شته که د حق ناره کو پورته که د حق ناره کو پورته بیا وایي بویه زیږي کورته کراماته د بس دا د یو غیرت بله حیا ده کراماته د بس دا ده یو غیرت بله حیا ده بل ننګ بل ناموس ده لوړ اخلاق سره خلوص ده په پسته زه به چلیږم له دا خپل غیرت ډارېږم که یې نور کړم نفس تنګه که یې نور کړم نفس تنګه بله لار نسته بې جنګه که یې نور کړم نفس تنګه بله لار نسته بې جنګه مننه کوم بکرستان ام جنگی پاولون دغاکم
اشعارو سلسله جاري ده او د اشعارو سلسله روانه ده او شاعران د کلات الله د ګلستان عوام ته خپل اشعار کې خپل درد غږ کړي او ګلستان عوام ته پیغام ورکړي او دعوت ورکړي جناب محترم شاعر عبدالوارث صاحب چې دا ستاسو په مخ پر شعر وایي عبدالوارث السلام علیکم درنو او قدرمنو مشرانو شاعرانو عزیزانو د شاوخوا سیمو څخه راغلو ځوانانو زه عبدالوارث د نادیه په بنمیني پلار ستاسو په خدمت کې د ټولو په اجازه و د خپلو شاعرانو ورونو ته د شعرانو پېښوم او دا شعر تاسو ټولو ته ډالۍ کوم. موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو، ځان ته یو مقام لرو. موږ خو په شعرونو په غزلو کې پټ راز لرو. موږ چې په منګلو کې قلم سترګې د باز لرو. ګرځو په ګلشن کې د بلبل په شان آواز لرو. کور د تخیل کې همیشه بلند پرواز لرو. موږ به د ملت و هر اړخیز ستونزو ته پام لرو. موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو. ساز د مطربانو د ساقي پر میخانې غواړو. موږ همیش پر ګلو د بلبلو ترانې غواړو. کله بیا انصاف د دې ناترسي زمانې غواړو. موږ خو په دریاب کې د لالونو خزانې غواړو. دا را سره ومنه شعرونو کې الهام لرو. موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو. موږ لکه موچان یو داسې میخ وهو هم نال وهو. موږ خیالي لیلا ته پر لنډۍ زنه شنخال وهو. بیا د لیلا زلفې کو راپورته پکښې ټال وهو. هلته د سرو شونډو شرابونه سر وکال وهو. موږ به تشنه لبو ته فطرت لکه خیام لرو. موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو. سوله امن دواړه د خوني جنګو تر څنګ غواړو. دا تسبیح په غاړه له باطل سره کلک جنګ غواړو. ای قلمه ژاړه د جنون په تا کې رنګ غواړو. ته غواړه زولنو موږ له تا شرنګ غواړو. واورئ سامیانو په زړه پورې دا کلام لرو. موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو. نه له چا بیریږو نه و چاته بد ویل کوو. سپینه تر لمر سپینه تعمیري خبره تل کوو. زړونه مې زخمي دي خو تاسو ته خندل کوو. نن و که سبا ورځو پر ښکلو به یرغل کوو. بیا تر نامعلومه مودې هلته کې قیام لرو. موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو. ناست په میکدو کې خو له میو څخه لوړه کو. سرې شونډې په جام کې پرله اوړي ځان ناجوړه کو. داسې شاعران یو له وطن محبوبه جوړه کو. خټه چې خشته کو بیا ورګډه پسې پروړه کو. سوله امن غواړو دا ناره او دا مرام لرو. موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو. وینه د تن وچه کو بیا هله یو کتاب لیکو. مخ د یار ښایسته لکه سپوږمۍ ځکه محتاب لیکو. څوک په زړه زخمي او څوک عاشق سینه کباب لیکو. یو توری په بل کې بل په بل کې په حساب لیکو. گاف ته پر سر پیش ورکو اور بلکې بس لام لرو. موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو. دا هغه سنگر دی چې رحمان بابا ګټلی ده.
دا هغه سنگر دی چې رحمان بابا ګټلی ده پل مې د حمزه او خوشحال خان دلته راغلی ده دا هغه زانګو ده اجمل خان یې زنګولی ده دې غیږ غني او ملنګ جان هم روزولی ده دلته تیره شاعران نور هم ګمنام لرو موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو راسه خواله راسه که سرې شونډې او مستي غواړې دا مسته دنیا ده په نیستي کې که هستي غواړې سترګه د سبا سه که سبا بله ځواني غواړې شعر سره اشنا سه که غزل د جهاني غواړې ستړي مسافر یو تر منزله پورې ګام لرو موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو وګوره شاعر ته پر ورقه د زړه غم لیکي خپله د خیالونو شهزادګۍ همیش صنم لیکي وریځې یې لندې سترګې ګولۍ باڼوګان خم لیکي قد ورته د سر وي نرۍ ملا خال بیا لړم لیکي دې ښایسته الفاظو سره ښه دعا سلام لرو موږ خو شاعران یو ولس ته احترام لرو مقطع درته عرض کوم خدای دې وکړي چې دا زما نظم پر تی باندې نه یې غمېدلی موږ له مسافرو سره یو ځای په سفر کې یو موږ خو افغانان یو که په لر کې یو که بر کې یو موږ د چا بد نه غواړو خو موږ یې په نظر کې یو ټکه چې رالویږي نو بیا ولې موږ په سر کې یو وایم وارث خان ټولې نړۍ ته دا پیغام لرو موږ خو شاعران یو و ولس ته احترام لرو ځان ته یو مقام لرو ډېره ډېره مننه کور مو ودان خوشحاله اوسئ د بل شي دپاره دعوت وکړو